ځکه یو نظم دی ما زه نظم ډېر کم لیکم هم او وایم هم چېرته نه خو بهرحال چا چې په پرایمري سکول کې یا په سرکاري سکول کې سبق ویلی وي هغې ټولو ته یې ډالۍ وي چې هغه زوړ د ګټو سکول او د لرګي هغه تخته هغه زوړ د ګټو سکول او د لرګي هغه تخته د ملیشې هغه جامې او په سر کږه ټوپی د ملیشې هغه جامې او په سر کږه ټوپی پاسېدو به په ژړا نه بس کله مونږ چی په ژړا به مو غوښتله یوه تانې یا روپۍ په ژړا به مو غوښتله یوه تانې یا روپۍ اول به صفایي شوه بیا ولاړ په سملی اول به صفایي شوه بیا ولاړ په سملی چا به وکړي بلوری چا به وکړي بیا دوسری چا به وکړي بلوری چا به وکړي بیا دوسری د چا جیب به ورازړند د چا به وي زړې سپلی د چا جیب به ورازړند د چا به وي زړې سپلی سخته ځمکه باندې ناست نه و ټاټ نه وه کرسی سخته ځمکه باندې ناست نه و ټاټ نه وه کرسی بسته کې یو کتاب بله ناستې له بوری بسته کې یو کتاب بله ناستې له بوری دنګ لوړ هغه چینار او سټک سره ټلی دنګ لوړ هغه چینار او سټک سره ټلی ای بچیه تعلیم وکړه نشته تا ته اوس زما په رنګ سختی ای بچیه تعلیم وکړه نشته تا ته اوس زما په رنګ سختی ای مشاله څومره ښه وه که هر څومره بې سختی نه لیلا وه نه خبر د دې ظالمې زندګۍ ډېره مننه دغه زاړه څو شعرونه به ډالۍ کوم هلکان غلي ناست دي خو بهرحال ټولو ته یې ډالۍ وي بدبخ کړه ته دا اوسني هلکان سم جنتي هلکان خدات به غواړم دا اوسني هلکان سم جنتي هلکان چنار چنار جنکۍ دنګ دنګني هلکان مسافرو ته سپاري خپله ځواني هلکان مسافرو ته سپاري خپله ځواني هلکان ځان په ګډا وژني مړه په غني هلکان مننه ځان په ګډا وژني مړه په غني هلکان او کوي غربت سره تل پهلواني هلکان جینکو ستاسو په سر کوي خاني هلکان جینکو ستاسو په سر کوي خاني هلکان او مشاله یار ته وایي ستا شاعري هلکان ډېره مننه اخري څو شعرونه به ووایم چې څومره په نخرو ګرځې داسې به تر څو ګرځې څومره په نخرو ګرځې داسې به تر څو ګرځې ته د پښتنو ښار کې ګوره بې پښتو ګرځې او خپل لر نه خفه دي ټول هسې په پردو ګرځې او مور راته غوسه وي چې ته تر نیمو شپو ګرځې مور راته غوسه وي چې ته تر نیمو شپو ګرځې او ستا مشال په خوا مړ دی ته لا په کوڅو ګرځې دغه دوه شعرونه د ټولو میندو ته ډېره مننه دغه دوه شعرونه راته ډالۍ کوم چې ما سره مه ودرېږه اور به واخلې ما سره مه ودرېږه اور به واخلې مطلب مې دا دی چې پیغور به واخلې او زمونږ ترمنځ چې کله ویش کېده نو زړه راته وویل چې مور به واخلې زمونږ ترمنځ چې کله ویش کېده نو زړه راته وویل چې مور به واخلې د محبت په موضوع غږېږه او د مور ټپې راته ښې ډېرې وکړه نن د جنت په موضوع غږېږه د مور ټپې راته ښې ډېرې وکړه نن د جنت په موضوع غږېږه اخري دغه شعرونه د ملګري غوښتنه کړې چې ښکلی دی سم ښکلی دی زما صنم ښکلی دی لور د هوا ښکلی ده زوی د ادم ښکلی دی یو چې د سواد شي جانان بلې موسم ښکلی دی او کلي ته ستاسو یاره کډه راوړم ښکلی دی یوازې زه نه وایم وایي علم ښکلی دی لکه چې کور کې د وړو جنګ دی داسې مې زړه د مزغو جنګ دی او ستا د خمارو سترګو په سر د خورو زلفو او باڼو جنګ دی ستا د خمارو سترګو په سر د خورو زلفو او باڼو جنګ دی او د 21مې صدۍ دا انقلاب د 21مې صدۍ دا انقلاب
درونو میانس کې په پیسو جنگ دی او چې ثواب نه ګټي ګناه نه کوي مړ دي شي ژوند دی په دنیا نه کوي چې ثواب نه ګټي ګناه نه کوي مړ دي شي ژوند دی په دنیا نه کوي په پټو سترګو مې بوسه درکړله په پټو سترګو څوک سودا نه کوي په پټو سترګو مې بوسه درکړله په پټو سترګو څوک سودا نه کوي او زما وجود د ارمانونو سلې د سلي سر ته څوک خندا نه کوي